ماما تا را ته څه ویل چې پیغام ډوډۍ نه وه نه څه مشکل وو ویا کومه وه دا څه یې کسان ته بیا څنګه وخت تیر پس خو تیر کنو تیرې هر هر غم تیر کېده اره تیرونه ماشومانو باندې څه خو ماشومانو ما نه سره سره او پلار یې مدور دی دوستانو که تاسو ته یاد دي ما یې ماشومه وخولې وه ما له پیسې ورکړې وې نو هغه دومره نښه به لاړ کړم چې دا محمود کلي کنډوخېله ده نیکه مولیار دی تاسو خبرې اورئ او دوه وړې وړې یتیمې هم راته دي او دا ماشومه ډېره تکړه ده سړی نه وږې هم راوړي که نه څه شی څه سړی نه راوړي دا ماشومه بچی څه څه راوړي سهار ته یې بچی هر څه هم راوړي وږي او هر څه ډېره تکړه دا مایک لږ ورکوله دا مایک دا ورکه دا مایک ده جیب کې ما چې لګولی ده دا دا بچی ته سړی نه څه راوړي آمین ماما دعا کا او زه نه غواړم دوستانو چې دا یکی مرکی بتاسو ته بازار ښکاری خار ښکاری او دا بله کیمره کې زه ښکارم او نه ارته ماشومې ښکاره کوم او نه ارتا نه بس نه ښکاره کوم ماما راته هېڅ ښکاره یې کړه ماما ته لږ مایک ونیسه ماما ته هېڅ ښکاره یې کړه خو نه ښکاره کوم ښکاره ما کړه ستا ږیره سپینه ده ستا حیا عزت امین امین خوشحاله اوسې بس دعا کوه دعا به هر وخت دعا کوه ښه ماما ما ته غوږ ونیسه ما په لاس کې دي ګوره دا پنځه او پنځه لس او دا چې دي 10,500 روپۍ ما سره دي دا نښه به ورکړم ماله یې رالګلي دي او داسې کس رالګلي چې بس هغه ته به زه وایم چې ما عمرې ملګری ده څه شي ملګری دی بالکل عمره کې زور سره میلاوږم او محمد او عارف تاسو هلته لاړ شئ ځئ دا سیده واک وکړئ ما خپل واړه م راوستلي دا به هلته لاړ شي نو هغه دې ماشومې ته راولګلې او دا وعده را سره کړې ده چې انشاءالله را میاشت پرې رالګم ته شې را سره کړی وعده را سره کړې ده بچی ته راشه ما نه روپۍ اصول کې خالي لاس را تېر کړه خالي لاس را تېر کړه راځه راشه نه ښکارې را تېره شه لاس را تېر کړه را تېر کړه نور هم لاس را تېر کړه دا څو روپۍ 5,000 او دا 5,000 او دا لس نیم زر روپۍ شوې دعا ورته وکړو ته ډېره مننه ډېره مننه او ته چې خدای اجر ورکړه اجر ورکړه او ته به څه شی په اخلې وړاو ده وعدې را سره کړې چې هره میاشت بېرته رالګم انشاءالله بچی چې راځي زه به تا راغواړم ښه خوشحاله خوشحاله ګرځه او ته ډېره تکړه یې بچی ښه ډېره تکړه یې ښه دعاګانې ورته کوه ځه نیکه له لاړ شه ماما دعا ورته وکړه دعا خدای پاکه کامیابه لري امین امین څوک رالګي هغه هم خدای ورته هم امین ډېره مننه ودرګه هلته مینهوالو ګوره ما په کیمره باندې نه ماما وخول او نه ماشومه وخوم ما ښېګړې مقصد دا دی مولانا صاحب راغی او مایک لږ ماله را ماما راکړه ماله را مولانا صاحب ما ته لږ مخامخ شه ما نه یو دوه خبرې کړو ما ته لږ مخامخ شه بس ته د سیرته شه مولانا صاحب راغی مولانا صاحب دا مایک واخله چې ته ما ته مخامخ شه دا مایک واخله او لږ داسې شه نورم داسې شه لږ نورم داسې شه بخښنه غواړم.